سلام درنو لیدونکو درنو اوریدونکو تاسو ټول ته هرکلی ستړي مشه نن د شمشاد رادیو د لسمی کلیزی په مناسبت تومره شوخه ته روان دغه مراسم ویل شوی زموږ همکارانو د شمشاد رادیو د لسکلن مزل تر سراوی لپاره لمړی لار هوار کړ نن دا مزل تر دغه ځی پور رسیدلی او بل اخره موږ ټول سره خوښ یو چې موږ په بریالۍ توګه دغه لسکلن مزل وکړو انعکاس ورکړل شو ډېره زیاته مننه کور ودان